دا یاد وساته زورور قومونه چې کلا واړه او کمزوري قومونه خرابول غواړي او زورور قومونه دا اراده ولري چې دا زور دا قومونه دي کمزوري شي او دا دي زمنګ غلامان شي او دا دي زمنګ عقیدت مند شي دا دي زمنګ بدو ته هم خو وای زمنګ په حالا خبره دي دی لبیک وای نو زورور قومونه او خيار قومونه زور نه کوي اول مسلمان سرا زور کول زمری سرا زور کول ځان ته کار کتل دي نو کم قوم چې دوی محکوموي تبا کوي غلام کوي نو د هغه قوم اقدار او اصطلاحات او جب کې بدلون راوي د هغه قوم تهذیب او تمدن وران کی کمی خبری چی د غیرت تی د توری دی د ایمانداره خبری دی کمو خبرو سره چی زمره زمره ده زمره پا چشی زمره ده درار پا غوصه چی وقتی ولاروی سترگی پا بد حالوی غاخونه بالکل د تورو پشان رایستی وی او حمله تا تیار وی دا کیفیت د زمری ڈراونا کیفیت ته دی کیفیت تا چوک نشی ٹنگی ده نو زورور قومونا دا کیفیت د خلکو په نظر کې بد راولی دا خو غیرت ته دا خو توره ده دی ته هغوی نوم کیږدي بد اخلاقی تشدد شدت دهشتگردی یره جی حمله کول خپل دفاع دپاره غاښونه راایستل د خپل دفاع دپاره اسلحه راغستل د خپل دفاع دپاره کوتک لاسته کول دا شدت پس یره جی دا خو انسان خو ډیر دا خو نه کوي دا شدت پسندی دا خو جی دی سره فتنه جوړیږي فساد نو د خلکو ذهن کې دا د توري والا شکل چې دی دا بدنام دی نو د خلکو تهذیب تمدن اقدار اصطلاحات تبا کی غیرت تکے دے دا دا مسلمانانو یو قدر دے دا غیرت او دا دفاع یو تشریح دے نو دفاع او غیرت دا داسی بدنام کی دے دے داسی تشریح ہو کی جی غیرت یہ نہیں ہے غیرت یہ ہے دفاع یہ نہیں ہے دفاع یہ ہے اخلاق یہ نہیں ہے اخلاق یہ ہے او د دې د پاره مولایان په کربونو روپونی ولی شوی دی ٹی وی ته کې نه ولی ٹی وی کې بیان په دې نه کیږي چې دا سړی ډېر قابل دی چې په دې خبره پوه وي ریډیو سټیشن ته هغه مولا نشي بللی چې هغه قابل ډېر دی هغه بللی شي چې هغه خرڅ دی هغه اول نه کمیٹمنٹ کړی چې جی میں دین وہ بیان کروں گا جو تم اس پر سین اور دستخط کرو گے ہر یو سٹیشن دے یو خاص مقصد دا پارا جوڑ شوے دے اگا خلقو تا اگا شیخ ای چی کم ملک خلقو تا کم سپ کم شکل خودل غواڑی